زما ملګری، اوس زما اوستا خبرې کوي. زما ملګری، اوس زما اوستا خبرې کوي. ګرانو مینوالو، السلام علیکم. مختار علي بسالم، امید لرم چې تاسو به ښه جوړ به خوشحاله به. زمونږ یو ډیر خوږ مشر، یو ډیر دروند مشر، یو نامتو شاعر خالد اسرت صاحب، نو هغې نن په سکار باندې زمونږ آفیس ته راغلي دي. او ما ورته ریکویسټ وکړو، عرض مې ورته وکړو چې یاره موږ سره خپل کلام را سره شریک کړه. نو زمونږ په عرض باندې، زمونږ په ریکویسټ باندې هغې نه یو غزل تینا اورو، په ترنم کې تینا اورو، او دغه شانتي په وینا کې اورو. هیله لرم چې تاسو به ډېر خوندونه واخلئ، او خپل هم تینه خوندونه والی، خپلو ملګرو سره هم شریک کړئ. او د دغه شانتي ښایسته ویډیوګانو دپاره، د شعر و شاعرې، د سوشل ویډیوز دپاره، زمونږ دا پیج او د یوټیوب دا چینل سبسکرایب کړئ. ډېره زیاته مننه. خلق بلا بلا خبر کوي، ماڑا پریگ دا. خلق بلا بلا خبر کوي، پماینانو پسی تل دنیا خبر کوي، ماڑا پریگ دا. خلق بلا بلا خبر کوي، ماڑا پریگ دا. چستا پمینا کی بدنام، شما نیک نام شما، چستا پمین کی بدنام، شما نیک نام شما. زما ملگری، اس زما اوستا خبر کوي. زما ملګری، اوس زما اوستا خبر کوي، ماڑا پریدا. تاریخ بوای دا زمو د بې حصے حلونا، تاریخ بوای دا زمو د بې حصے حلونا، دا کانی خاوري بر اختیار اختیار خبر کوي. هاي هاي، دا خاوري کاني بر اختیار اختیار خبر کوي. خلق پریک دا، خلق بلا بلا خبر کوي. بس دا خوم یو دا تیرو پجبا پو هنیو، بس دا خوم یو دا تیرو پجبا پو هنیو، تیرے چراشی درنا رنا خبر کوي. تیرے چراشی درنا رنا خبر کوي، ماڑا پریک دا. دا هر شاعر
شاعری زیر درنا خالدا واہ لالا جی دا ہر شاعر شاعری زیر درنا خالدا ٹول کتابونا د سبا سبا خبر کوي ټول کتابونه د سبا سبا خبر کوي مړ پرېږدا خلق بلا بلا خبر کوي پمیانانو پسے تل دنیا خبر کوي خلق پریک دا واہ لالا جی واہ واہ ڈیر